بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په انګلیش ټو پښتو لرننګ چینل کې په خیراله او ستړي مو یم. ملګرو، دا کلاس ما په دوو پارټس کې ډیوایډ کړی دی. په دې پارټ کې به زه تاسو ته څه کوم، په دې کې به زه تاسو ته انټونمز کوم، یعنی هغه ټکي چې هغه د یو بل ولټی، یعنی پښتو کې ورته موږ اپوټه وایي. نو دا به زه تاسو ته کوم، او پر اروان چې کوم پارټ دی هغې کې به زه تاسو ته څه کوم، په هغې کې به زه تاسو ته سینونیم کوم، یعنی هغه ټکي چې بدلي خو د هغې چې کوم مینینګ یې هغه یو رنګي. راځئ چې خپل انټونمز نن په دې کلاس کې شروع کړو. پهلنی ټکی موږ سره سره موک. موک څه ته وایي؟ ټوکو ته، یعنی یو کس پسې مطلب ټوکې وغیره کول دې ته موک وایي، یا د یو دروغو څیز جوړول هغې ته موږ ویلی شو موک. د دې چې کوم ولټه دی هغه دی فریز، یعنی د یو کس صفت کول، یعنی د ټوکو چې کومه دی ولټه څه شی دی؟ د یو کس صفت یا تعریف کول. ټرسټ، باور، یعنی موږ چې کم کس باندې باور کوو هغې ته په انګلیسي کې ویلی شي ټرسټ، یعنی د هغې چې کم ولټه ټکی دی هغه دی ډاوټ، یعنی په یو کس باندې شک کول، باور پې نه کول. یعنی یو کس له ته روپۍ ورکړي او ته وایې چې والله چې اوس بیا راکړې او که نه، نو دې ته موږ ویلی شو ډاوټ، یعنی شک کول. افر، افر څه ته وایي؟ بره ته. نو د دې ولټه چې کومه دی اپوزیټ یا انټونم څه شی دی؟ د دې دی لوور، یعنی لاندې. تاسو ته خو به مینینګ درځي دا ولټه ټکي دي. کمباین، کمباین وی یو ځای ته. کمباین یو څیز یو ځای کول، دې ته موږ په انګلیسي کې ویلی شو کمباین. د دې چې کوم اپوټا یا انټونم چې کوم دی هغه دی بریک، یعنی ځان له یا یو مطلب جدا. بل ټکی موږ سره سره ریل. ریل څه ته وایي؟ ریښتونی، یعنی چې یو کم څیز ریښتونی هغې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو ریل. خو د ریل چې کم انټونم دی یا اپوزیټ ورډ دی هغه دی پیک، یعنی چې دروغي، مطلب ریښتونی نه وي، یعنی بالکل یو څیز داسې څیز چې هغې کې مطلب دروغي، مطلب صفا نه وي، ټیک نه وي. ګیسټ، ګیسټ څه ته وایي؟ میلمه ته، یعنی ستاسو په کور کې چې کم میلمانه راشي هغې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو ګیسټ. خو د دې چې کم اپوزیټ دی یا کم انټونم دی، انټونم ته تاسو په انګلیسي کې اپوزیټ هم ویلی شئ. نو د میلمه چې کم دی په پښتو کې ورته موږ څه وایي؟ کوربه. نو کوربه ته په انګلیش کې څه ویلی شي؟ هاسټ. ها، بل موږ سره څه دی؟ شریک. شریک څه ته وایي؟ چغو ته، یعنی کم کس چې چغې وهي یا شور ډیر کوي هغې ته موږ په انګلیسي کې ویلی شو شریک. د دې چې کم اپوزیټ یا انټونم دی هغه موږ څه دی؟ سایلنټ، یعنی کم کس چې چغې وهي نو د چغو ولټه چې شی دی؟ خاموشي، یعنی هغه کس چې کم کس ډېرې خبرې نه کوي خاموش وي. بل ټکی موږ سره سره بره هارډ. هارډ څه ته وایي؟ کلک ته، یعنی د کلک یا د سخت. د دې موږ پښتو کې وایي نرم یا آسان. نو دا دی موږ سره سافټ، یعنی د هارډ انټونم یا اپوزیټ چې کوم ورډ دی هغه دی موږ سره سافټ. ملګرو، که په دې کې تاسو ته څه مسئله نو ماته بالکل په کمنټ سیکشن کې کمنټ کولی شئ. نو انشاءالله آسان ټکي دي، خو بیا هم دا د انګلیسۍ د زده کولو دپاره ډېر زیات مهم دي. پهله خو تاسو له دا پیژندل دي چې اپوزیټ او انټونم دا دواړه یو رنګي دي. تاسو ته ما د کلاس په سټارټ کې هم ویلي. بل ټکی موږ سره سره لایټ. لایټ وایي رڼا ته. نو د رڼا چې کوم اپوټا لغت دی هغه موږ سره څه دی؟ هغه دی موږ سره ډارک، یعنی د لایټ چې کوم اپوزیټ ورډ دی یا انټونم دی هغه دی ډارک. دا تاسو ته مختلف ټیسټونو کې راتلی شي، نو بیا به انشاءالله تاسو ته په هغې کې څه مسله نه وي. فریش. فریش څه ته وایي؟ تازه ته، یعنی هغه څیز چې کم تازه وي. تاسو اوس سبزي کومه د بوټي نه روشي کوئ هغې ته هم تاسو فریش ویلی شئ. نو د دې چې کم ولټه دی هغه دی راټن. راټن څه ته وایي؟ څښه، یعنی که تاسو یو ځای ته مطلب بوټي نه سبزي روشوئ هغه تازه وي هغې ته موږ په انګلیسۍ کې ویلی شو فریش. خو چې کومه څښا شوي خرابه شوي هغې ته موږ ویلی شو راټن، یعنی د فریش چې کوم اپوزیټ ورډ دی هغه دی موږ سره راټن. کاین، مهربان. کاین دا موږ هغه کس ته وایي چې کوم کس ډېر مهربانه، یعنی ډېر ښه. خو د مهربانه اپوزیټ څه دی په پښتو کې؟ موږ وایي ظالم. نو ظالم ته په انګلیسۍ کې څه ویلی شي؟ کروول، یعنی د کاین چې کوم انټونم دی هغه دی موږ سره کروول. وار، جنگ. جنگ خو تاسو پیژنئ. جنگ چې کوم دی د دې مطلب اپوزیټ ورډ چې کومه دی هغه دی پیس، یعنی وار پیس، یعنی امن. یعنی تاسو نه څوک تپوس وکړي چې د پښتو کې هم دا تاسو ته راتلی شي. که چېرته تاسو په سکول کې پښتو ټیچ کوئ یا مطلب ستاسو ریډ کوئ په کتابونو کې تاسو په پښتو کې هم راتلی شي چې د جنگ اپوټه څه دی، نو تاسو به ورته وایئ امن. په انګلیسۍ کې دی وار، او په
د دې چې کوم وار چې کوم اپوزیټ ورډ دی هغه دی پیس. یعنی که تاسو ته پیس راشي مو وار ورکولی شئ، وار ورته لیکلی شئ، او که تاسو ته چېرته وار راشي تاسو ورته پیس لیکلی شئ. بل ټکی موږ سره سره کینګ. کینګ څه ته وایي؟ بادشاه ته. موږ وایو لکه دا سړی کینګ دی، یعنی بالکل د چا نه مني. بیا چې د دې کوم موږ سره اپوزیټ را سره سلیو. سلیو څه ته وایي؟ غلام ته. یعنی هغه کس چې د بل د اډر نه لاندې. څه یو مالداره کس وي، هغه ځان ته رانیولی، د خپل کور ټول کارونه هم پې کوي، او چې هغه ورته څه وایي نو هغه به ټول کوي. نو که چېرته تاسو نه څوک تپوس وکړي چې د کینګ انټونم څه دی، تاسو به ورته وایي سلیو. او که چېرته تاسو ته داسې هم راشي چې د سلیو انټونم څه دی، نو تاسو ورته بیا هم ویلی شئ چې کینګ. یعنی ضروري نه ده چې تاسو ته مطلب کینګ راشي نو د هغې به انټونم سلیو وي. د سلیو انټونم چې تاسو ته راشي تاسو ورته کینګ هم لیکلی شئ. په دې خبره به امید کوم چې تاسو پوه شوي یاستئ. بل ټکی موږ سره څه دی؟ ګیو. ګیو چې شی څه ته وایي؟ ورکولو ته. یعنی تاسو سره اوس پیسې درڅه دي یا یو بل څیز درڅه دی او تی یو کس له ورکړي، نو دې ته موږ په انګلیش کې ویلی شو ګیو، یعنی ورکول. ها د دې چې کوم اپوزیټ دی هغه دی ټیک. یعنی د دې چې کوم اپوټه ورډ دی موږ وایي یو څیز ورکول او اخیستل، نو دا د یو بل اپوټه دي. دې ته موږ په انګلیسۍ کې اپوزیټ هم ویلی شو او دې ته موږ انټونم هم ویلی شو. یعنی که چېرته تاسو نه څوک تپوس وکړي چې د ګیو انټونم څه دی یا اپوزیټ ورډ څه دی، هغه تاسو به ورته وایئ ټیک. او که چېرته تاسو ته راشي چې د ټیک اپوزیټ یا انټونم څه دی، نو تاسو ورته سمپل ویلی شئ چې ګیو. یعنی د ټیک ګیو دی او د ګیو ټیک دی. یعنی دا دواړه تاسو سمپل درته طریقه وزده کړم چې تاسو ته مطلب کم وړ هم راځي که نه. لکه ساپ درته راغلی نو تاسو ورته ویلی شئ چې د دې چې کوم انټونم دی هغه دی هارډ. که هارډ درته راشي د دې انټونم چې کومه دی هغه دی سافټ. بس سمپل طریقې ده، خو صرف تاسو دا دماغ خپل لږ شانته کولاو ساتئ. او زه امید کوم چې دا به تاسو ډېر په اسانه طریقې سره زده کړي. انشاءالله پر روان کلاس کې به زه تاسو ته سینونم زده کوم. یعنی سینونم موږ سره هغه ټکي دي چې بدلي خو د هغې چې کوم مینینګ وي هغه یو رنګ وي. په دې کلاس کې ما ځکه تاسو ته سینونمز نه راوړه، ما ویل داسې نه چې تاسو پکې ګډوډ شئ. نو دې د وجې نه به انشاءالله هغه زه تاسو ته په سیکنډ پارټ کې ایکسپلین کوم. د انګلیسۍ چې څومره ټیسټونه هم تاسو ورکوئ، تاسو ته چې چېرته هم انګلیش راځي په هغې کې د ټولو نه مین سینونمز او انټونمز به تاسو ته خامخا راځي. یعنی تاسو چې چېرته هم د انګلیش ټیسټ ورکوئ، د 10 نمبرو یا د 10 نمبرو 5 به درته سینونم او انټونم وي، دا به درته خامخا راځي. نو تاسو له څه کول پکار دي چې د انګلیسۍ تاسو ځان خپل ټیسټونو ته پریپریشن کوئ. تاسو ته ضروري څه دي د ټولو نه؟ ګرامر ضروري دی او دا سینونم انټونم دا خو ډېر بېحده ضروري دي. نو زه امید کوم انشاءالله چې تاسو ته به په دې کې څه مسله نه وي. که بیا هم تاسو ته څه مسله وي انشاءالله په دې به زه تاسو سره روان وخت کلاسونه جوړوم، خو تاسو دا کلاس صرف تر پایه پورې ګورئ نو بیا به تاسو ته مسله نه وي. ملګرو نننی کلاس زموږ پای ته ورسېدو. انشاءالله تاسو سره په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغه وخته پورې ما له اجازت راکئ. ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان هم ډېر ډېر یاد ساتئ. او که چېرته تاسو ته په دې کې څه قسمه مسله نو ما ته په کمنټ سیکشن کې کمنټ کوئ، نو انشاءالله موږ به تاسو ته ریپلای خامخا درکوو.